رحمان بابا ته چاوي وي راځه دلته مولا راغلي دی کیږي جلسه ده هغه ورته څه چل دی تقریر دی راځه چا تقریر واورو هغه ورته رحمان دومره اوزګار نه دی د کار د عشقا رحمان دومره اوزګار نه دی د کار د عشقا چې غوږونی سي ناسې غوندې اوزګار تا زه د عشق په کار کې داسې مصروف یم چې دا واس چې کوي دا ناسح دا اوزګار دی د ده اوزګار تقریر اورېدو ته زه اوزګار دی چا سره خو د عشق غم وي که نه جی چا سره خو دا غم وي لکه ابراهیم ابن ادهم رحمت الله علیه د شپې ګرځېده چانک راویښ شو پاڅېده چې بار ووتو نو د خپلې وینځې کوټې ته ورغ چې ورغی هغې کې څه بنګ بنګ کېده دروازې سره چې داسې غوږ ونیو نو وینځه په سجده پرته ده او خدای ته وایي چې پروردیګاره ته په ما مین یې اے الله ستا ما سره ډېره مینه ده د پې دروازه وټکوړه ای چې دروازه لرې کړه بی وقوفې داسې مه وایه چې خدایه ته په ما مین یې داسې وایه چې خدایه زه په تا مینه یم هغې ورته ویل زه بی وقوفه نه یم ته بی وقوف کار دې څه دی چې په دا وخت زما او زما د محبوب په منځ کې ته را پرېوتې کار دې څه دی زه خو د ورځې ستا نوکره یم بی وقوفه که الله په ما مین نه وی زما ټوله ورځ ستا په خدمت کې زړه وچ وي او ماسخوتن چې ستا د خدمت نه اوزګاره شم نو په یخو اوبه اودس وکم او د دوه رکاتو نفل نیت وتړم نو پنځلس سپارې قرآن په یو رکات کې وم او پنځلس په بل رکات اوس مې سلام وګرځولو او دیر سپارې مې په دوه رکاتو کې وویلې نو اوس مې سلام وګرځولو او هغه ته مې وویل چې ته په ما مین یې او ته پکې د مچ غوندې را پرېوت زما عزیزانو که یو سړی داسې مصروف وي نو بیا هغه ته هم واقعي تلوار پکار ده ځکه چې هلته محبوب سره خاص اوقات وي تاسو څه کارونه د هغې وجه دا ده چې ځینې خلق څه دا خسکي مالدار چې دي دا د پاکستان د برکته چې خلقو سره پیسې میسې راغلي یاره جي تاسو مونځ لږ ډېر اوږدي کېنې شوق هم کې مچرانه شو ضرورت څه ده وې دا خو جي ښه خبره یې مال نه زه هغه انجن یم چې څومره راپسې ډبې کمې نو خوشحاله انجن پسې چې څومره ډبې زیاتې خو انجن باندې بوجي که نه بل کار کوه بابا مرض مونږ خو هسې لیونی یو ملنګان لیونو پسې لیونۍ به منډې وی او ملنګانو پسې به ملنګان منډې هلم راغی زه رکش هر سړی مال دلته نشي راشي او راځي هم نه دی جومات دا غوړ غوړ چې دي دا ټول پولې دي ځکه چې دو خو ټول د ښځو ټټوان دي که بربنډه ښځه چې څوک ځان سره ګرځي یا دی جومات ته راتلی شي بربنډې لوڼه چې درې درې منه بار بربنډې ګرځي هغې چېرته راتلی شي دلته خو به هغه سړی راځي چې حیا پکې وي شرم پکې وي غیرت پکې وي ایمان پکی زما عزیزان سوچ کوئی فکر کوئی زمون دا ملک دیر بدقسمتی دیر ہویو لوی بدقسمتی دا ہم زاغا مسئلے تا نظم چه دا فقہاو پر نیز باندے جواز دے لیکن جواز فضیلت پا کم کی دے زیادہ رتبہ پت سکے نا باہر تقدیر
دنیا نن پا قهر عظیم گرفتار ده اصل حقائق ده دین چی دی ای پریخ امریکا دا و روس ده و چین ده امریکا دا و روس ده و چین ده دا حماقت که نن دنیا پرتا زمون غرض خو صرف او صرف ده خدای ده دین سره که پا پاکستان که لوی غم او فکر ده ما تا نو اغا صرف داده چه دا ده ده ملک قانون چه ده قرآن پکار ده ملک قانون سر توکی نده پکار مخول نده پکار ده ملک قانون قرآن پکار عزیزان اللہ دا آدم علیہ الصلات والسلام او د بی بی حوا ملاقات نه بعد اوس دا تاریخ د ځمکه په سر یو مورخ وخای د ځمکه په سر یو مورخ وخای چې دا آدم علیہ السلام تاریخ پیدائش وخای او دو خی چې د آدم علیه السلام د تیرېدو څومره زمانه وشوه د ځمکې په سر یو مورخ دې دا وخی دا علم سوا ده دا ټول چې ته تاسو ګورئ دا موجوده هر سړی راپاسي کتاب لیکي په پاکستان کې شعر ناپرسان خدای که نه یو ناپرسانی پکې دا هم ده چې د کتاب د لیکلو دپاره اهلیت پکار تصنیف دپاره اهلیت پکار کینی او د کتابونو نصیب غلاو کی او بیا په نامه خپل ور کی چې پلانین تصنیف کړي تاسو وګورئ دا څومره کتابونه او دا تصنیفات چې شوي دي دا ټول زبانی جمع خرچونه دي نن ندرې سوا کاله مخکې رحمان بابا تیر دی درې سوا کاله په دم مقدمه لیکلي که پښتنو دام ثابت کړه لری بنز دا ثابت کړه چې رحمان بابا په کوم ورځ پیدا و په کوم تاریخ مړ دی عمر یې څومره و پیشه یې څه وه وخت یې چرته تیر کړی و مرید د چا و تعلقات یې چا سره و دا ګز او دا مې دم که دوی ثابته کړه ټول زبانی جمع خرچ یو پی مقدمه لیکلی وه چې ملیانو د دوی عزت ته نشو کتی نو د کفر فتوای پې ولګول ما هغه ته وویې د خدای بنده بل څه درته په لاس نه در تلل نو د خپل ځانه دې دا جوګوت ویشت وی دا خبره چې ده کړې وه چې ټول عمر مې تیر شو بېهدا په زمانه اللہ قسم پا خدای چی سواد سے رحمت اللہ لے نن نسل کالا مخ کی تیر آغبوی چی کاش چی پا پختو جب منس کے دین ما با در رحمان بابا پی کتاب منس کے کاش دا غرغشتو مولانا نصیر الدین رحمہ اللہ تعالی و تبارک آغبوی چه ما پا زندگای که دا پختو جبا که دا سی خون پا بلشی که نده دیده لکه دا پا کلام کلا میا عزرگل اسیر مالتا چه فلال جونده دی دیوبند دا شیخ الهند رحمت اللہ علیہ خاص شاگردو او پا مالتا که ور سر پا تور و بو که دا پیرنگیانو دلاسا قید آغا وی چه آغا باریکات دا دین چې په کوم رحمان بابا پوه شوی دی نن نه زر کاله مخکې امام غزالی تیر دی هغه باریکات امام غزالی نه دي حل کړي لکه دې سړي چې حل کړي ته وګورئ که نه مونږ پښتانه مونږ پښتنو ته وګوره کتاب یې ډمانو له په میراث کې ورکړی ډمان چې دغه کې صوفیانه کلام واورئ نوار سره بیمباجه شروع شد پا تپ وڑان دشه و ظالمان دپڑو باجو تا خو اسلام مزامیر و شیطان ویلی دا
دا خود شیطان آلات تی و ظالمانو دا خدای و دا رسول نامی دی سر چنگا بیا ورتا صوفیانا کلام چنگا یعنی دا صوفیان دمانو تول کم غم بدی ملک جاری یو غم شته ده و یو زخم نده چی بجور شی هزار زخمونه می پزرده دی مر بشی یو غم ده دی قومی نسره و جاری دی قوم که خو غارو ندی آر سوره چه تپه بل طرف تا سوره تی اوزی بلی چه تپه بل طرف تا بلی چه تپه بل طرف و رحمان بابا دا ویلیو چه طول عمر میں تیر شو بی ہدا پہ زمانہ اس تی زمان سر وی اود ترور کوئی استانا اس میں حاصل نکڑو پشیخ پہ ملائی کے پس لدی میں وار دے ہر چیشی پہ مائے خانہ اس پہ دیتا سپری اس میں حاصل نکڑو پشیخ پہ ملائی کے پس لدے میں وار دے ہر چیشی پہ مائے خانہ پام کو دا منصور غندی پہ دار نش رحمانہ دیر داد عشق خبر مکڑا نادانا اس منصور تا بتوئے چاہ کافروں دا سکویلش ملیانو پہ دار والے ہو خی جاؤ ولی ایک یو خاص وجہ وا ظرف کمزور ہے شیپ کے ڈیر را گئے ضبط ہی وہ نکڑے شو جگے ہوا یو مقام دے پدے ولایت اگیتا استغراق فی اللہ ہوئے یو استغراق فی اللہ دے یو استغراق فی الرسول دے یو استغراق فی الشیخ استغراق فی اللہ دیتا ہوئی چی یو سڑے ہوئی اللہ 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 تمام اندامون ہے بلا خبر نکی اللہ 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 مقام تا چورسی استغراق فی اللہ رش ملکل محوشی دا خدای پزاد نو دے چی ار چرتا گوری بیا ورتا اللہ اللہ کاری بل چنخ کاری منصور استغراق فی اللہ را گئے چی زان تا گوری ما اللہ ورتا کاری آواز او کو چی انا الحق انا الحق خلق و رونی و چی دا سوے انا ال ذکر چی ار سورتا راوینی و مڑے کو اگر اسیم انا الحق چی غیوالی چی کمرا سیدتا غاڑا کیا چھوڑا پا کم اللہ رہے چھ دا جنازہ اوڑا آ دیوالون نم ان الحق چگی رہا کم قبر تے چھ دے کزولو آ قبر نم ان الحق چگی رہا شیخ شبلی رحمت اللہ لے داغا وقت دیر لوئے بزرگ پا خوانی بزرگان بچیو ابھی رشتیا بزرگان دا اس خو پا تندر دیو لگی اس پا بیاد سوار پسی کی گم بارال اس کو ٹول زمونگ رونے دی گن کپان دی قسم پا خدا دے چھے والا ورش زچی جماعت کے ناس دیم ترون نوزے گترخ گرم چھے چھے کنا استاس را مالک تب اڈیر پا شوق راش استاس را مالک جوڑے وہ چلاس دے سنگال دے خی نور خیر دے کر او چھے غوڑ لاس دی پا خیر کینا دا ٹول مونگ پا دی قہر اخ دی خیال امراغی جی شیخ شبلی لوی ولی و بزرگ دا خدا ہے لوی اگی آسمانی چٹے بجاری ہے دلتا یا او اتلس روپے اور از باورتا ملاوی دا نما ورتا ہوئی چی دا ما تا مخا ہے ویل دری ورزی دے والا کی کینا و چلاو باسا ستا با شل روپے اور اس شل اس در تا خین اس نا جی ماں پسی گو رب دغا شئی یو وزیفہ دا یو وزیفہ
دا شروع کا تو گورا چھ مال تا پس منڈے وئی کنا دولت تا پس منڈے وئی کنا یو یعنی تب وظیفی اس پیسو دا پارا کہے زوان دس وظیفاؤں کا چا دا مالون و مالک ٹول ستاشی وظیفہ دس ہو کا مالون ٹول دا چا دی دا خدای دی نو دا مالون و مالک بستاشی نو چھ دا مالون و مالک ستاشو تا تا با دا مال ضرورت سی دس وظیفہ پکا او دیر پارا وظیفہ چھ مال پیسی رش دولت را پس رش دل وظائف دا وظیفہ چھ خلق زمان تابیش آسان اللهم سخر لي كل مخلوق بحرمة سيد الأبرار والله المستعان على ما تصفه خلق بدر بس ده تسخير وظائف ده دنيا در اتلو وظائف ده تسخير وظائف وبركي خلق بدر بس من دي وي حرام دي آخرت کے بدي ايت سسا امي شد پار ده عاشق لو يا وظيفت سي شق سڑی وظیفہ خدای چھ محبوب زماش او محبوب پدے کائنات کے بل سوک کے دیشی سوا دا خدای دا ذات نا محبوب پدے کائنات کے بل سوک کے دیشی سوا دا جناب محمد الرسول اللہ بل املا سوک شتا پدے کائنات کے چابوئی چھ زمت سے بل سوک پا خدای قسم چھ دا کوششو کئی او دیر آسان ملاوی گی چی یو زیارت در توشو دا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو لمر بدے آغا خون دا خلین نزی او نبا تو لمر پا بل خون پسی ہو گردے کہ یو زل پا خوب کے در تدا زیارت نزی بعد درود شریف نا حرام و نزان ساتلو نا خکول بد و نزان بچ کول پا دیسی زنو باندے عام طور میاش دو خواریو کا تو گورا چھتا تکی زا چھ طالبم دا درود شریف اس میں زان مر کو نکی زا کچھ دید مردار و سر خلط شن خلین امی کنزلی موزی خزو پسی بس خلام خرابا شو اس دیر کوشش کم رہتا نمرے طالب گیرے زمانہ کے چھ خلام امٹیکو او خیالات میں امٹیکو سلور کرتی ما جناب رسول اللہ پہ خوب کیلی دلے اس کلو لہوشو چھ دی دنیا کے گرزم کنے چھ سترگ مم شیطانت گوری وگونا مم مرام تو باوری بدن مم مرامیان سر جنگی گی را جنگی گی کنے جی اس مم سر در رسول اللہ سکار دے چھ مم تزان تاکہ دے پارا پاک وقت پکار پاک خلق پکار پاک ذہن پکار پاک زڑ پکار زمان زیدان سوچ کوئی فکر کوئی دنیا اورا نہ دا دنیا اورا نہ دا ایس پہ دے علماء متقلمین کی اوڈا لگا چاہی دے اس شی پہ وجود قائل نہیں دے اس شی ایس نشتا سنگا نشتا دا موجودات دا ٹول کائنات اگر دے اس نشتا ولی چے سبابا کم شے نشتی گی داغے نن تصور دنش جائز دے سباب یو شے عدمی کی گی ایس بنی سا شپے بسملی چی سار رپا سے ایس بنی دنیا بیو میدان نوکہ نن تصور دا عدم کل من علیہ فان کل من علیہ فان دا سچ گورے دا بو فناش ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام صرف ستا دا پروردگار ذات با باقی پاتی ارز وقت نو کتننو ایچ ایس نشت ایس نشت مونگ سی ایس نشت نن دلتا ای جماعت کے بیگالا مرشو سبا ودا وقت پدید پدیز مکارو تا موجود ہے نا وقتی بیا خاخ کرے ایس نشت نو چار کلزت شینیم زماس حیثیت نشتا زما دا زان بچ کولو سا پاور نشتا نو ما تا ناز پا چشی دے زب غاویر پا چایم چا زما زان گیر شی زان نشم خلاص ہو لے نو زب غرور پا چکو یا با بل چنگا خلاص کا
عزیزان قدرت چې سکیا خلک رحمان بابا خبره مې کوله چې د دې استغراق مليانو وی چې دا پس لدی می وار دے هر چیشی پا میخانہ نو میخانہ شراب خانے تا ہوئی او دے ہوئی چیزا با شراب خانے تا زم و مولاتو با شیخائی کی میچونے دے مطلب دا نوے دے مطلب دا دے چی بی تقلید سڑے کمال تا نرس بی تقلید لکسنگا چی تقلید دا مذہب معین دا ضروری دے سلور مذہب دی تب خام خا دی یو مذہب تقلید کہے اب بیرا خبر دا چی دیکھے غراو ہاو مذہب پٹولا دنیا باندے آدھے امام ابو حنیف رحمت اللہ تقلید با دی یو مذہب معین خام خا دنیا کی بات خدا تا چیزی رہبر با پیدا کہے رہبر یو مرشد کامل با پکارے مرشد کامل رحمان بابا ہوئی چی ملاتوب او شیخی میں بے پیرا اکڑا اس پس لدے میں وار دے ہر چیشی پا مائی خانا اس با مرشد نسم کا مائی خانا کیوی مائی خانا نا دا مائی خانا نا دا مراد مائی خانے نا دا دزمون دا دنیا شراب خانے نا دی مراد شراب بین ار شٹل ملک دے شراب اڈی پی دے بین بند سمان جواری بند تو الملک دا جواری ڈی پی وہ غریبان پا دیرو کی کئی وہ مالدار پا کلبونو کی کئی دادا شاخہ تاخہ زامن چی دی دارا میان زیر دیرو کی جواری کئی اور دا سارب سارب چی دی دوی پا کلبونو کی کئی حبر را دا جمعی گڑول بند خواران چی دیا چر تسریم رہے یا ڈاگا اور تا گوری دوی ازان تا پا کلبونو کی گڑی پا کم اشپا چی دا شری نظام اعلان کے دا پا آغا اشپا دل تا پا صدر کے درے ڈمی پا کلب کے گڑے دی صدر زیف دا شری نظام اعلان کولو او دل تا مریدانو درے ڈمی پا کلب کے گڑو لی پیال امرا گئی زمان عزیزانو بند سوشے بند دے پاکستان کے خواب بند شیم آتا ہو اگا گناہ ہو خایا چی دو حکومت بندیش پی باندی وی او دا خلقی نکتی اگا گناہ ہو خایا راٹنگو لے نشی ناقبندی باندی غلٹنگی چی پولیس ناقبندی ہوشی ہو پر اوڈونو باندی ولاری ہو موٹرے اور اشکی چی کئی چلکہ دا غل چرتا انہوں تختی غل خو وزر لری غل خو وزر نی پاوازی غل لاستا پولیس را ٹنگول بلدا چے ملک دار گناہ کنیکشن دی دے بجلے دا گری سٹیشن ناو گو رہی دنیا لینو نتی ہوتی او دار علاقے لین سر دا گری سٹیشن کنیکشن دی دازے دا ملک دا ٹولو شیطانتنو کنیکشنی دی ٹول ملک کے گری سٹیشن سارا پدے سرکون ہو گورا زو تچی راشو بڑیم لٹے ہو چی خاص خلق پی راشی اگیتا لرن اشارہ اجدا سیوش زی الگ دا خطرناک ہوئی دازے پیجنے خود خبر دا نمازی دانا دبکی گی سر دبکی گی سر دی ملک انجام بچی دا ملک کو بالکل دا قابو نبار شو کی گی بدا چی برسر اقتدار طبقہ دا دی ملک چی دا دی پزڑکی پسائی مانو کی دا خدا یارا پیدا شو نو انا بلان دے خلق دا دوی نیری گی او چھ دا دوی پزرکے دا خدا یارا نہیں پیدا دا دوی لان دے منگا رعائی واللہ کا منگا ہوئی
د دې بداسي مثال چې عمر فاروق واله شو حضرت علی ورته یو حکیم راوستو چې نیمې لارې ته راورسېد حکیم ته یې ویې زه حکیم صاحب خپل کور ته په مخه دیخه وی ولې وی عمر وفات شو تا ته چا وویلې دوه په دوه روان یو څه اواز درته وشو وی بس مړ شوه حل خو وایه وی حل دا دی چې دا وګوره پردی چیلی ده او پردي بوټي خوري لګیا ده حضرت عمر چې ژوندی و چیلو به دا جرت نشو کولی چې پردي بوټي وخوري اوس چې چیلی دا جرت وکړو چې پردی بوټی خوري معلومیږي چې عمر مړ چې راغی رښتیا مړ د حاکم حکومت یوازې په بنی آدمو نه وي د حاکم ایماندار او دیانتدار حکومت چې په حیواناتو او په زناورو وي زناور هم پردی بوټی نه خوري چې عمر به خفه شي عمر به خفه شي نن موږ زړه کې یره نشته خوف خدا نشته نو چې د حکمران طبقې په زړه کې د خدای یره نه وي پیدا د دې ملک په ړه کې د خدای یره نه پیدا هر مجرم لا اگر سزا نہیں مقرر چکم سزا قرآن و حدیث ویلی تا سو گو رہی برائے نام شریعت بینچون ہائی کورٹ کے مولیان کے نولی دی سپریم کورٹ کے نولی دی دلتے شریعت بینچون یعنی پدے پاکستان کے ترو سب پورے اگر شریعتی گناہ نہ دا شوی چاپا شریعت سزا والا ورکی کہ تاسو ہوئی جی تاسو مولیان نو مون مولیان مادر تا ہوئی جی دا کم ادا سے دا صدرت المنتحہ نراغلی ملا کے خم رنگ رنگ خلق شتا خدا دا چھ پیاو پڑی بطول نتڑی خلق زنگل دزمرو نہ خالی نہیں مفتی محمود یو زمرے ہو پدے پاکستان زمرے ہو او کاغا مرشو انشاءاللہ زوئے زمرے دے زوئے کم کفر کرے دے چاگا نن دڈیرو پا جیل کے پرو افسوس افسوس چی مفتی محمود مرو نو زی پا جنازہ کی اوم نو زمونگ دا ملک ٹول سربراہانو او پزان دے صدر مملکت دا مفتی صاحب جنازہ پا اگا کڑے وا او ترا دیرے پوری دوی پا اگا وڑے وا دا مین تقاضا دادا چی دا پلار سر دی دمرا مینا وا چی جنازہ دی پا اگا کولا او زوی دی چی دے پا سی کلاس کیا چولے دے دا لپنگانو سران خیر صد انصاف پا سرگو خود تاتم کتا پکار کدا مفتی محمود زوی باندے دا الزامی چھے ملک رانائی نو بیا جیل کے چلا چھے پانسی کا کپی دا الزامی چھے دا اسلام غدار دے نو بیا جیل کے چکوئی پانسی کا چھے کار اخلاص شی او کپی دا ملک قرآن او دا حدیث نظام راوستل غواری او تاسو توائی چھے زبانی جمع خرچونا مکوئی نو دا آواز خود ټول پاکستان د مسلمانانو دے نو ټول پاکستان د مسلمانانو سره به چل کې وي خدا واورئ چې د مفتی زوی د مفتی محمود زوی دے دا خو جیل کې دے چې په کوړای کې دی یو سل ځای کې مکین انشاءالله په پاکستان کې به د هر رګ د منصور غوندې په پاکستان کې د شریع نظام راوستو آواز لکه مفتی محمود نه چې سا وته په هغه وخت کې باس پا دے مسئلہ ہو چھ پا دے ملکی دوی چھ دا دا سود پا پیسو دا زکاة نامائی خدا دا سود پا پیسو دا سود کم کٹوتی چھ پا دے بینکونو کی کی گی دائی پرسنٹ دا دا سود پیسی دی دا زکاة دے کا ندائے ان پا دے باس کونو چھ ہارڈ اٹیک پیوشو ساتھ ہوا کتا سودا خیالو کئی چھ دا یو دا مفتی زوئی دے دا بجیل کی کہ نور با سکسنوئی نا سلیمان علیہ السلام چی مڑکے دا نو دا بیت المقدس تعمیر لگیا ہو تعمیر کے دا پیریان او دیوان اختکڑیو او دا غٹ غٹ کانی بیر اوڑا او بیت المقدس جوڑے دا اسرائیل علیہ السلام را گئے سلیمان تیوی چی تیارے گا وی ولی وی وقت دی پورا شو وی اللہ توائے چی دمر صبر خوکا چی دا بیت المقدس خو جوڑ شی اگا بیت المقدس چی نند دی مسلمانانو دلاس دی یہودو پلاس کی
نن يهود کله پکې اور لګي کله پکې دماکه کوي کله پکې غډيږي کله پکې سکي اغا بيت المقدس چې تاسو ورته قبله اول وای پکار جاو اسلامي مملکتونو ته چروټه پزان حرام کړې وې روټه چې تر سوم قبله اول ذات کړې نه ترغه به مونږ روټه نه خورو پټپو کې نه پټپو تاسو له ملک غډې د څنګه خوندر کوي تاسو له ملک کرکټونه څنګه خوندر کوي تاسو له په ملک جشن خیبرونه څنګه خوندر کوي چې ستا قبله چې رسول الله ورته اولس میاشتې لمونځ کړی و هغه د یهودو په قبضه کې ده او تا له کلبونه او ګډېده او کرکټونو تماشو ته کېد عرب دې وګوره پاکستان ته راشي ټپوسان اخلي په درې درې لکه روپۍ قبله اول د یهودو په قبضه کې ده او دوی راسی په پاکستان کې په درې درې لکه روپۍ مارغان علي او عیاشۍ او ګډېدو دپاره یې خپل ملک کړی دا مسلمانان داخ هغه ورځ ما ته چا ویي تا ویي چې یو مولانا صاحب ویلي چې دې هدیره کې داسې مړی نشته چې ته وګورې اړه دې خوشحال شي مل دا څه دروغ دا دروغ ته په ایمان وایي چې دا مونږ اوس مړ کېږو نو مونږ به په قبر کې یعنی جنت کې د تاسو وایي تاسو به جنت کې یعنی تاسو چې مړه شئ نو بس جنت کې به ناست یې دا هم لا کوم خوب لیدلی یعنی زه مولا یم چې به زه مړ شم زه به جنت کې تاسو به جنت کې ابله ورځ چا وی اخبار کې دي چې باولپور کې ککم ځای کې مړي قبر نه وی لوګیا راوته قبر او لوګیا ته راوته دغه خلکو ورته درود شریف نو لوګیا وی یو سړی په لاسم کې نو لوګیا مدم ما لوګیا پردا د خدای د قهرم انتها شوی دا د بمی کارتوس غوندې به لاشونه ستاسو اوس بار راغورځي ته لوګي وې غړم به شي لاندې او لاش په دې بار پوه ځمکه به دې نه ایسارۍ لاندې لوګیا راو لوګیا څه شي ما دې سترګو لیدلي دي دې سترګو ګونګټان لړمان ما دې سترګو لیدلي دي مړی پروت دی او لویه اژدها ورسره پرته ده نوی د دې امسانه اوږد خامار ورسره پرته ده زموږ یو استازو د هغه دې سترګو لیدلي طالب مړ و شپږ میاشتې پس یې قبر وکنستو کلي ته یې وړو د ترمزو حاجي صاحب په غذا کې مړ و د دې خپو نه یې د ګلاب بوټی زرغونو په دې سینه راغلی و او تک سور ګلاب یې دې سپېږمو ته ولاړ د قبر معاملہ الله مونږ ته نه خودل دې کې خاص راز دادې چې د دنیا نظام به خراب شي کینی منټ کې به درته خدای وخی چې دا قبر د دې خلقو د اور تنور دی مولانا احمد علی مرحوم رحمه الله تعالی و تبارک لاہوری دا مولانا شمس الحق افغانی ژوندے دی لاہور کې دوه وی چې مولانا دا ستا معاملہ زما عقل تنر پریږي نه پریږي نه غرضا ٹانگا کے کینو لے دے ادیرے تے بوترے پدی مخ ور تلا سراو کو وے گور دے ادیرے تے اس چا ادیرے تے قتل دی ہر قبر دو ور تنور دے او دالم بے کروی اور بیرا واسطے دے او جمعات تا چرا واسطے بیا ولا پ مخلاص والے وے اسو گورا پ جمعات کی چگوری کل ہم سپی خرونا میلوگان بیزوگان دا ولاڑی نس نه بس بیا ولا ترانسفر کړ فلال ولی که ظاهر می د سړو دی زې سکړم که ظاهر می د سړو دی زې سکړم په معنا کې د چار پایو په حساب د چا چې خوی د سپی په شان د سپی پشان نو د ظاهر شخص
صورت کده بنی آدم ده حقیقت کده سپینه ده سپینه تا سوگر مون که ده خرو عادتو نشتا کن خر ترستو نده سی زور کن اب اب دانا چه مخ کلاش ابرستو زور تی مخ که زور کن ابرستو مون که دانشتا تا ور تخواه چلک ده کنده ده پکی ورغرزو گی دهو چه پکی آسانه چو تا ده که نده د خرو عادتو نمون که ده سپو عادتو والکا خنزیر دیری وجه دی چه دا دمرا لوی پلیت ولی دی دیری وجه دی و یا بزرگ لیکلی دی چه دا خنزیر دا لوی پلیت دو وجه اغا دادا وی رازه چه در تیوخه راوسته خنزیر یو خزا خنزیر داو سلور پینزر نران